امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین اما بعد دا محمدی ارشادات خپرونه ده چې تاسو پکې د مشکات المصابیح درس اوري. دا درس وړاندې کوونکې عبید الله روداتی. په مشکات المصابیح کې په کتاب الصلات کې دا باب ده باب الصلات السفر، او په دې باب کې دا حدیث به در لسم ده. وعن انس رضی الله تعالی عنه قال، دا انس بن مالک رضی الله عنه روایت ده، فرمای كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سافر نبي صلى الله عليه وسلم بچکل سفر کو و اراده او چ اراده بوا پم دي سفر کی پلار باندي اي تطوع چ نفل وکي استقبل القبلة قبلي خاطبه متوجي شو استقبل القبلة قبلي تبي متوجي كلا بناقته خپل اوخه فكبر الله اكبر بوکا ثم صلى حيث كان وجه ركابه بيبي منزك كم خابچ مخدس ورلي و امدي خاطه بي منسكو. رواه ابو داود، حديث ابو داود رحمه الله راوړي. دا حديث هم د سفر سره لګي. مخکې دا خبره منګ کړي وا چې په سفر کې یو عام نوافل دي، یو سنن رواتب دي. سنن رواتب ان اغه سنتونه چې د فرض منځره مخکې دي اروسته دي، نہ په سفر کې نبی صلی الله علیه وسلم دا نه دکړي. ما سوا د سحر د سنتونو او ما سوا د وترونو، چې د سحر سنت کړي دی او وتر کړي، د دې نه غیر نور سنتونه نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې نه دکړي. یو نوافل مطلقه دي، هغه نوافل چې دا غي د پاره سو وخت نشته او کوم خاص ځای ورته نشته، نو دا نوافل نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام په سفر کې کړي دي. او دا حدیث په دې باندې دلیل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې نوافل کړی دي. انس بن مالک وایي، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا سافر، نبی علیه السلام چې کله سفر کو او اراده به وچه نفل وکي، یعنی سورلای د پاسه نفل وکي، او خو باندې سور دی په کچره باندې په خر باندې اغزمانی کې چې کوم سورلی و په دې باندې سور دی او د نفل اراده ده، نو دا خپل حیوان به د قبله خواته متوجه کړ. نو خبرې خواته به چې متوجه که الله اکبر به وکه، نور به دا حیوان خوشه که چې کوم خواته بتله نبی علیه السلام به همدغې طرف ته مونځ کوو، بس که د قبلې خواته به شا وه او که مخه وه او که طرف به و یو اړخ به و نبی صلی الله علیه وسلم به همغې طرف ته مونځ کوو. نو یو خدا دلیل شو په دې خبره باندې چې په سفر کې نوافل ثابت شو. دویم دا دلیل ده په دې خبره باندې چې په سفر کې په نوافلو کې قبله ساقطه ده، که څوک استقبال القبله ونه کړي د قبلې خواته مخ وانړی په روانه کې او بل خواته مخ واړی امړولی شي، استقبال د قبلې پکې ضرور نه دی. درېیمه دا د مستحب عمل دا دی چې د مانځه په شروع کې د قبلې خواته مخ واړولی شي، لکه دیزی کې نبی صلی الله علیه وسلم به اول د حیوان مخ قبلې خواته واړو او بیا به حیوان خوشی که چې کوم خواته روانی. څلورمه دا ده چې په نوافلو کې قیام فرض نه دی، ځکه چې انسان په سورلۍ باندې مونځ کوي نو طبعا دا به ناست وي، نو نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ کړی دی، نو معلومیږي دا چې په ناسته باندې مونځ دا په نوافلو کې ثابت شو. ورسره دلیل ده په دې خبره باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم سره د قدرت نه په اشاره باندې مونځ کړی، قدرت په دې باندې و چې د سورلۍ نه ښکته شي او لاندې مونځ کړي، لیکن نبی علیه السلام ښکته شوی نه دی او د سورلۍ د پاسه یې مونځ کړی، نوافل کړي دي، نو طبعا چې دې به اشاره کړې وي. بیا قانون په دې مانځه کې دا دی چې یو فرضي مونځ دی او دویم نوافل دي. فرضي مونځونه به هغې ما سورلۍ کې نه کې
په کوم سورلۍ کې چې رکون شي کېدلی سجده نشي کېدلی. فرضي منځونه به دې سورلۍ باندې نه کېږي بلکې ځمکې ته به ښکته کېږي انسان او ځمکه باندې به کوي. لیکن هغه سورلۍ چې رکو او سجده او قیام په دې کې کېدلی شي نو که به انسان په دې کې فرضي منځ کوي او ځمکې ته ښکته نه شي هم صحیح ده. لکه انسان دې په کشتۍ کې ناست دی وخت د مانځه راغی فرض منځ په دې کې کوي په ولاړه باندې رکو په دې کې کولی شي سجده په دې کې کولی شي قیام پکې کولی شي. نو کله چې دا په دې باندې قادر نو په کشتۍ کې منځ کوي نو کېدلی شي. لیکن که رکو سجده پکې نه شوه کېدلی او ښکته کېدلی شو نو بیا به ښکته کېږي. لکه دې زمانه کې د بس سیټونه چې دي مثلا د ګاډو سیټونه یا بله سورله چې دې باندې انسان سوري او رکو پکې نه شي کېدلی سجده پکې نه شي کېدلی او ځمکه ته ښکته کېدی شي نو بیا به ښکته کېږي. اوس که رکو سجده پکې صحیح کېدله قیام پکې صحیح کېده او انسان ځمکه ته ښکته کېدلی شو او ته ښکته نه شو په دې کې منځ کو نو کېدلی شي لکه په کشتۍ کې لکه په جاز کې. نبی علیه السلام نه عبدالله بن عمر پوښتنه کړې وه د کشتۍ د مانځه باره کې چې کشتۍ کې مونځ څنګه دی. نبی علیه السلام ورته وفرمیل چې ته په کشتۍ کې مونځ کوه وصلی فیها قائمه ولاړه په دې کې مونځ کوه الا ان تخاف الغرق مگر که د غرقېدو نه یریږي نو بیا په ناسته باندې کوه. نو ګوره معلومیږي دا چې څو پورې د غرقېدو یره نه وه انسان به دې کې په ولاړه باندې مونځ کوي مگر که د غرقېدلو یره وه د خطا کېدلو یره وه بیا په ناسته باندې مونځ کولی شي. همدغسې عبدالله ابن ابي عتبه فرمایي رحمه الله چې زه د جابر بن عبدالله او د ابو سعید خدري د ابو هريره د دغه درې واړو صحابه کرامو سره ومه رضوان الله علیهم اجمعین دوی سره زه په کشتۍ کې ملګری شوم. هغوی په کشتۍ کې په ولاړه باندې مونځ کوو امامتي په دې کې بعضې ملګرو کوله او دوی په دې باندې قادر چې کشتۍ نه ښکته شي لیکن په کشتۍ کې مونځ کو. نو ګور دا په دې باندې دلیل دی چې انسان که ښکته کېدلی شي سورلۍ خو نه ښکته کېږي خو په دې شرط چې قیام رکو سجده پکې صحیح ادا کولی شي نو په سورلۍ باندې مونځ جایز دی. مثلا یو لوی ګاډی دی لکه د بس د سیټونو منځ د خالي ځای چې وي د لارې داخله یا بل داسې ګاډی چې په دې کې رکو سجده او قیام کېدی شي نو که انسان ختم نه شي همدې کې مونځ کې نو کولی شي. بیا قانون دا ده چې په فرایضو کې استقبال د قبلې فرض دی. اول کې به هم کې او په آخر کې به هم کې یعنی مطلب په ټول مانځه کې به استقبال کېدلی شي. لیکن که داسې صورت دی چې انسان ځمکې ته نه شو ښکته کېدلی نو بیا په دې صورت کې استقبال د قبلې دین هم ساقط دی په فرایضو کې. یو انسان دی په سورلۍ باندې مونځونه کوي او ښکته کېدلی نه شي نو په دې صورت کې که کوم خوا د سورلۍ مخه وي نو دې باندې مونځ کولی شي او رکو سجده په اشارې باندې کوي. لکه انس بن سیرین رحمه الله وایي زه د انس بن مالک سره ملګری وم په یو سورلۍ باندې موږ سوار وو او په داسې ورځ کې موږ روان وو چې بارانۍ ورځ وه او ځمکه داسې وه چې د کوزیدلو سه امکان نه و او د مازدیګر د مانځه وخت راغی. نو انس بن مالک موږ ته د مازدیګر مونځ په خره باندې وکړه په سر باندې به اشاره کوله. نو ګور دا دلیل دی په دې خبره باندې چې یو انسان که ښکته کېدلی نه شي او په سورلۍ کې بیا مونځ کوي فرضي نو کولی شي. دغسې عمل د نبی علیه السلام نه هم نقل دی ترمیزي نقل کړی چې نبی صلی الله علیه وسلم په باران کې صحابه کرامو ته امامتي ورکړې وه او ټول په سورلو باندې سوارو. نبی علیه السلام او صحابه کرام ټول په سورلو باندې سوارو. شوکانی صاحب هم وایي چې ظاهر ادا ده ظاهره چې په سفر کې سورلۍ باندې مونځ جایز دی هغه چا دپاره چې هغه عذر لري. که عذر د باران وي د ځمکې دروندوالی وي نو که په سورلۍ باندې مونځ کوي اگر که په کجاوه کې نه وي همداسې پې ناستي مونځ کولی شي لکه سخت ضرورت دی ښکته کېدلی انسان نه شي که د ځمکه داسې مناسب نه وي. دا قول د احمد ابن حنبل او د اسحاق ابن رهوی او د ډېرو علماو دی. د امام ترمذي چې کوم شارح دی د هغې د کتاب عراقي صاحب هغه دا قول نقل کړی دی د امام شافعي رحمه الله نه هم چې په سورلۍ کې مونځ کولی شي فرضي مونځ. او کوم روایت کې چې مانه راغلی ده نو هغه روایت په هغه حالت به حمل کولی شي کوم حالت کې چې عذر نه وي. د عذر حالت بیل دی او بې عذر حالت بیل دی. نو که عذر نه و نو بیا به په سورلۍ باندې مونځ نه کېږي او که چېرته عذر و نو بیا به سورلۍ باندې په فرض مونځ کېدلی شي. نو دا خو د فرایضو مسله وه. او نوافل چې دي دا په هر حالت کې جایز دي عذر وي که نه وي او ځمکه ته ښکته کېدلی شي که نه شي ښکته کېدلی. د رکو سجدې امکان وي که نه وي یعنی صحیح کېدلی شي که په اشارې باندې کېدلی شي په دې ټولو حالاتو کې نوافل په سورلۍ باندې جایز دي. یو انسان دی ځمکه ته ښکته کېدلی شي لیکن نه ښکته کېږي او سورلۍ باندې مونځ کوي په اشاره باندې کوي
نو سباق پدې کې نشتا او کولې شي. دا حدیث کوم غوا تاسو په دې باب کې ویو دا حسن روایت ته حسن. وعن جابر قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم دا جابر بن عبد الله روایت ته رضي الله عنه او زولې ګلما نبی صلى الله عليه وسلم په یو کار پسې فجئت زرا لما وهو يصلي ونبي عليه السلام مسكو على رحلته په خپل اسور لې باندې نحو المشرق د مشرق په طرف باندې. نبی صلی الله علیه وسلم په خپل اسور لې باندې مونږ کو او د مشرق طرف ته مخ اړولې وو. نګور قبله مطلب شاته وا ويجعل السجود اخفض من الركوع او سجده ګرځولا ټیټه د رکوع نه. رواه ابو داود حدیث ابو داود رحمه الله راوړي. دا حدیث هم د جابر بن عبد الله دی. جابر بن عبد الله سے فرمای ز نبی علیہ السلام دیو کار پس لے گلے ما چراغ لما گورم نبی علیہ السلام پس ولے بانی منس کئی او د مشرق خواته مخڑ ولے دی او سجدہ کھت کئی در رکونا. د زین علماء نظر خدا دی چے پس ولے بانی نوافل جائز دی خو پس سفر کی کو سو خپل کلی کی وی نو پس ولے بانی نوافل نشی کولے. لیکن راجح بدی کی دادا چے پس ولے بانی نوافل جائز دی ولو کدا پ کلی کی وی. یو انسان په کلی کې په حاضر کې دی او زینب زیات مزل کوي او سورلې باندې سور دی په کې نوافل کوي نو بالکل کولی شي سفر پکې ضرور نه دی. دکاندار د خپل کور نه دکان طرف ته روان دی د دکان نه کور ته روان دی نوافل کول غواړي په سورلې باندې نه بالکل کولی شي. لکه دې ځکه نبی علیه السلام دا مونځ ظاهر داسې معلومیږي چې دا مونځ په مدینه کې کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم په حاضر کې دی او داس طریقې باندې کړی دی چې سجدې ښکته کړي د رکوع نه اشاره باندې مونږ شوی دی. دا حدیث سندن صحیح دی دا صحیح روایت دی. الفصل الثالث دریم فصل عن ابن عمر رضی الله عنهما دا عبد الله بن عمر نه روایت دی. قال فرمایي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنا رکعتين نبی صلى الله عليه وسلم په منا کې دوه رکعت مونځ کو و ابو بکر بعده او بکر صدیق موقع پس د نبی صلی الله علیه وسلم نه هغه دوه رکعت مونږ کو و عمر بعد ابي بکر عمر فاروق موقع پس د بکر صدیق نه دوه رکعت و عثمان صدر من خلافته او عثمان هم پاول د خپل خلافت کی پاول د خلافت کې بدم په مینا کې دوه رکعت مونږ کو. ثم ان عثمان صلى بعد اربع به با عثمان سی به دغه نه بس دوه رکعت مونږ کو مینا کې به پوره مونږ کو سلو رکعت. فکان ابن عمر عبد الله بن عمر چو اذا صلى کلاوی چ منز کو دی امام سرا صلى اربع صد رکعت منز به کو دی امام د متابعت د وجنا و اذا صلى وحده کلاوی چ زان تکو صلى رکعتین دو رکعت منز به کو. متفق علیه. دا حدیثم د سفر سره لگیږي د سفر سره. عبد الله بن عمر فرمای چې نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق عمر فاروق او عثمان ابن عفان دی ټولو به په مینا کې دوه دوه رکعت مونځ کو. خو عثمان بن عفان به دا عمل کو د خلافت په اول کې وروسته به عثمان څلور رکعت مونځ کو خلیفه وو لیکن مینا کې به مونځ څلور رکعت کو. عبدالله بن عمر چې په خپله د به چې کله د عثمان پسې مونځ کو دا به چې امام و رضی الله عنه نو د به څلور رکعت مونځ کو و اذا صلى وحده کله به چې ځان ته کو څلور رکعتین دو رکعت مونځ به کو. اوس مسله دا ده چې هر کله نبی صلی الله علیه وسلم او دی خلفاو په مینا کې دو رکعت مونځ کول ان قصر کو نو عثمان بن عفان په کولی به پوره مونځ کو په مینا کې چې دا ول نه قصر کو دا به پوره مونځ شروع دا کار دی ولی کو او دا کار چې موږ ګورو ښکار د حدیث مرفوع نه مخالف دی او د نور خلفاو د عمل نه مخالف دی. نو بعض علما خو عذر دا پیش کوي چې عثمان بن عفان دا خلیفه وو او خلیفہ د پار ارزه چې دا دار الاقامه ده نو دا مسافر نه حسابيږي زکه بده پوره مونږ کو. مثلا دا چې کوم خلافت نو کوم مکه دا او کوم مدینه دا او کوم مینا دا او کوم بدل کټور وته یو شی معلومی ده لکه د ملک او بادشاہ چی ناغه د پار هر ورځ د سیله خپل لکه بده غونډه باندې بادشاہی ده نو زکه دا پوره مونږ کو. لیکن دا قول کمزور دی زکه چې نبی علیه السلام هم خلیفہ او ابوبکر صدیق عمر فاروق هم خدام خلیفہ دی ولی بیا قصر کو. ځینې علما دا توجیه کوي چې عثمان بن عفان چې هغه نه چا پوښتنه وکړه چې ته ولې په دې مینا کې څلور رکعت مونځ کې. هغه وویل یا ایها الناس ای خلکو انی قد اهلت بمکه ما خو مکی کې وعده کړی دی او ما د الله د پیغمبر نه اورېدلی دي چې هغې داسې فرمایلی دي من تأهل فی بلد چا چې په یو ښار کې وعده وکړه
نفل یصلی صلاۃ المقیم دا دی پورا منز کئی نو زکا زی پورا منز کم بودیزی کی لیکن دا روایت کمزور ہے دی پسند کی اکرمہ ابن ابراہیم البحیلی راوی دی مجہول زکا چی مکی کی خودیر صحابہ کرام بسی ہو چی مقیم بکی وسیدل لیکن ایام المنا کی بے قصر کو کلو چی حج کی دی منا ورازی راغ دلی درے مدار چی پا تاریخ کی دانی دی راغلی چی عثمان بن عفان پا منا کی وعدہ کڑیو یا مکی کی وعدہ کڑی سوک دا عذر پیش کے چی عثمان چی دا کار کو زکا چی آراب علی تعلیم ورکو بدی کی باننا چی انو تا لیکن دا عذر کمزور ہے زکا دے چی کہ تعلیم مقصد ہے بدی کہ بے دکھا نبی علیہ السلام کڑے وے او بکر صدیق کڑے وے عمر فاروق کڑے زکا آخ زمانے کے اسلام دیر نوی ہو او دی زمانے کے حسن اسد اسلام یو پینزیش کا تیرشوی دی نو دی چی اسلام خلکو تا آراب و تا طریقی خودلی نو اوی بے دکار کڑے وے سو گوی چی پا مینا کی زمک آغستے وا باز ہوئی چھ عثمان بن عفان بمخ کے نلاڑ مکیت التب اقامت دکو مقیم بہو نزکہ با ددا کار کو چھ پورا من بے کو صحیح خبر پدی ٹھولو کہ دادا چھ عثمان بن عفان چھو دغه نظر داو چھ پس سفر کی قصر دا لازم نہ دے او پورا منس کول جائز دی داغه دا نظرو نزکہ دے پورا منس کو لکہ رستہ براش چھ بی بی عائشہ دا کار کڑے اب ہم پورا منس کو او حدیث کی دار چھ تاولت کما تاول عثمان بی بی عائشہ بم دغه تاویل کو لک سنگ چ عثمان کو بی بی عائشہ خو سواد نو کڑے دوبارہ خلافت خو وقت نے سوار لے شوے ام دغه سوال تزم کم نہ داغستی معلومی کی دوڑ یو مسئلہ وا غدا د چھ دی عثمان بن عفان ام دا نظر و چھ پ سفر کی قصر لازم نہ دے پورا مس کو ول جائز دی بی بی عائشہ ہم دا نظر و لیکن عبد الله بن عمر چو اغه بچ کر د خلیفہ پس مس کو نہ بی پورا مس کو دے د پارا چھ داغی مخالفت رانش معلومی گدا چھ پ مخالفت کی دی کہ نقصانات زیت تھی اتفاق کول پکار دی نو عبداللہ بن عمر با چکل خلیفہ پس منس کو نو پورا منس بے کو پورا چھ د خلافہ و مخالفت رانش او کل بے کزان تا منس کبے بے قصر کو زکا خپل قصر خو خو لیکن د خلافہ سر اختلاف نکو وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت دی بی عائشہ نے روایت دے فرمائی فرض دی صلاۃ رکعتین فرض کرے شوے دے منز یعنی پاول وقت کی دو رکاتا ار یو منز دو رکاتا و ثم هاجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہجرت کو نبی علیہ السلام ففرضت اربع نصلو رکاتا فرض شوے مثلا نماز بخین نماز دیگر دما خستن و تلک الصلاۃ سفری او پری خود لے شو سفر منز پ فرضی اولا باندے لک سنگ چ مخ کی دو رکاتا و ہم دقه سی پری خود لے شو مخ کی دا خبر منگ کڑی وا چ پ سفر کی قصر کول دا بہتر دی او لازم ندی پورا منز پکی جائز دے احناب علماء ویلو چھے پا سفر کی قصر کول دا لازم دی او پورا منز بان انسان گناہگاری گی او استدلال پا دس رویتون ماندی کو چھے نبی علیہ السلام بان اول منز فر شوئے دے اول کی دو رکاتا بیب دا حضر منز کی زیتوالے وشو او دا سفر منز ہم دا قصیبات شو پا فرزی اولا باندی ہم دا قصیبات شو لیکن دینا دا نمالیمی گی چھے پا سفر کی دی قصر لازم شی اتمام دینا روا شی دا تینا مالیمی گی دا کدی که صرف دا خبر بینی گی چھے پا اول زمانی کی منز دو رکاتاو بے پا حضر کے چھتے دا سلور رکاتا شو او پا سفر کی پات شو مغسی دو رکاتا دکا دے کہ اتفاق دو علماء دے چھتے دو رکاتو نا حکم ندے خود دو رکاتو نا زیاد کول پا سفر کی دا ہم نقل دی نغور طریقہ بدائیوی چھے پا سفر کی قصر دا عظیمت دے او اتمام پا دے کی دا جائز دے جائز قال زہری وی قل دل عروہ ما عروہ تویلی ما بالو عائشہ دا عائشہ سا حالت دے تو تم مو چاگ پورا والے کئی ار کر چ عائشہ ل پتہ رچ بسرات سفر کے دورا کاتا منز دے نو داولی پورا منز کئی نو قال اغي ویل تاولت کما تاول عثمان دم دق سی تاویل کو لک سنگ چ عثمان کو ہم گو تا سی ویل چی د عثمان بن عفان تاویل کے خم مقصد داو چی پس سفر کے قصر لازم نہ دے اتمام جائز دے نو دق طریقہ د بی عائشہ مو پس سفر کے قصر لازم نہ گن اتمام جائز گن اتمام بے جائز گن بے کم گوتا اس اوگور پا دی روایت کی چی بی بی عائشی نا روایت نقل دے او بر تخپلا چی دے اتمام کئی نو کم علماء چی دا قانون بیانے پا خپلو کتابونو کی چکل راوی دے خپل روایت خلاف کی اعتبار با داغی رأی تی نا روایت تا نو داغوی دے دی قانون مطابق لکا دہنا پا دا قانون دے پا دی خپلو کتابونو کی داغوی دے قانون مطابق خوبے اتمام کول پکارو زکا بی بی عائشی چی دے خپل روایت نے خلاف کرے دے روایت نقل کئی دے دو رکاتو والا او خپل اتمام کئی نو د جمهور علماء او طریقه دا ده چې کله راوی د خپل روایت خلاف کې اعتبار بر روایت توی نره ای دراوی تا زکه درای پرای کډې احتمالات کېدل شي دا به دا خپل اجتهاد یا به تین روایت ایری یا بنو توجیهات ولکې
او هر چه حدیث دی حدیث مرفوع اصل کې دا حجت دی او هغه ته به اعتبار وی. وعن ابن عباس قال عبد الله بن عباس روایت ته فرمای فرض الله الصلاة على لسان نبيكم فرض کړی الله تعالی منز پجبا د نبی ستاسو باندې په هزار کې صدور رکات په سفر کې دوه رکات او فی الخوف رکعه په خوف کې یو رکات. عبد الله بن عباس فرمای رضی الله عنهما چې الله پجبا د نبی باندې منز فرض کړی په هزار کې صدور رکات کله چې انسان مقیمی په سفر نه تله ماسپخین صدور مازیګر صدور مخصوصن صدور او سفر کې دوه رکات دا الله فرض کړی دی او فی الخوف رکعه او په خوف کې یو رکات سورت الخوف کې یو رکات هم کېدلی شي. دا اکثر علماو دا مذهب دی چې دا په ظاهر باندې حمل کوي لکه امام حسن بصری امام زهاق اسحاق بن رهوی امام عطا امام طاووس صحابه کرامو کې عبد الله بن عباس ابو هريره ابو موسی الاشعری هغه ټول دا په ظاهر باندې حمل کړی دی چې بس یو رکات په سفر کې په خوف کې مشته کله یو رکات هم کېدی شي. مثلا سفر دی او په سفر کې په مسافر باندې خوف راغی نو دوه رکات مونځ دی د هغې په ځای باندې یو رکات مونځ کوي نو یو رکات هم صحیح دی. اگر که د ائمه اربعو مذهب دا دی د ائمه اربعو چې دلته یو رکات مقصد دا دی یو رکات د امام سره دویم رکات ځان ته کولی شي او دوی وایي چې یو رکات مونځ نشته په خوف کې لیکن دا د ائمه اربعو قول کمزوری دی ځکه د صحیح حدیث خلاف دی او دغه د سلف علما او دغه صحابه کرامو د قول نه خلاف دی او دا بالکل په ظاهر باندې حمل او بلکې دې باب کې صحیح روایت شته دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې وو او د خوف حالت او صحابه کرامو ته جمع ورکوله یو جماعت ته یو رکات منځ کو نو هغوی لاړل سلام واړو بل جماعت ته یو رکات منځ کو هغه هم سلام واړو د امام دو رکات منځ شو د مقتدیانو یو یو رکات شو. وعنه وعن ابن عمره د عبد الله بن عباس او د عبد الله بن عمر نه روایت ته رضی الله عنهما قال دا فرمایا سن رسول الله صلی الله علیه وسلم مقرر کړی نبی صلی الله علیه وسلم سورات سفر د سفر منځ مقرر کړی دی رکعتین دو رکعات او هما او دغه دو رکعات چې دی تمام غیر قصر دا تمام دی او قصر نه دی دا پوره منځ دی ول وتر فی سفر سنه او وتر په سفر کې سنت دی رواه ابن ماجه. او هما تمام غیر قصر دې مقصد دا دی چې سفر منځ اول نه دو رکعات او د سنه د چا اول نه د سلو رکعات او به دو رکعات شوي دی ناول نه دو رکعات دی دا تمام غیر تمام دی او قصر نه دی دا معنا ده دی حدیث او دی حدیث باندې اغه علماء استدلال کړی دی چې ګوره په سفر کې هم د دو رکعات دی او قصر دی او دې کې به اتمام نشي کولای او هما تمام غیر قصر د دو رکعات تمام منځ دی نو قصر نه دی نو معلومی کې سفر کې بچی دی هم د دو رکعات کولای شي صدور باندې کیږي ځکه دوه رکعاتو یې تمام منځ ویلی دی لیکن دا روایت سندن کمزور دی ضعیف دی جابر بن یزید جعفر ایر پکی دی متهم دا کمزور روایت. وعن مالک بلغه دی امام مالک رحمه الله نه نقل دی چاغه ته حدیث را رسیدلی دی ان ابن عباس ان کان یخسر فی الصلاة عبد الله بن عباس به قصر کو په مانځه کې فی مثل ما یکون بین مکه و الطائف په مثل د اغه اندازې کې چې د مکه او طائف منځ کې دی او فی مثل ما یکون بین مکه و عسفان او په شان د اغه کې چې د مکه او عسفان تر منځ وي وفي مثل ما يكون بين مكة وجدة أو بمثل دا أغي كيش دا مكي أو دا جدي منسكي. قال مالك سيابوي وذلك أربعة برد أو دا أن دا صدور بريد دا صدور. عبد الله بن عباس بارك إمام مالك رحمه الله ترويت را سدره دي شي عبد الله بن عباس با بدمر علاقه كي قصر كو لك إنسان دا مكي نتر طويب پوري زي يا دا مكي نتر عصفان پوري يا دا مكي نتر جدي پوري دومره علاقه پورې مزل کوي نو دبه قصر کو او دا تقریبا سلور بری ده اندازه ده لکه بل روایت هم داسې راغلی دی چې دا سلور بری ده برابریږي او ته څلوېښت میله لکه مخکې دا مسله موږ ویلې وه چې غوره دا معلومیږي چې انسان دومره علاقې له سفر کوي چې اته څلوېښت میله مزل وي نو دا به مسافر حسابیږي او دا به سفر کوي لکه د مکی او طائف تر منځ د مکی او عصفان تر منځ نو د مکی او طائف تر منځ فاصله تقریبا دیو ورځې په اندازه باندې ده یا تقریبا دیوی نیمې په اندازه او بعضې وایي چې د عرفات په لاره باندې ځینې بیا تقریبا 99 کیلومتره جوړیږي یعنی 25 میله تقریبا او د عصفان او د مکې ترمنځ تقریبا دې کې درې مراحل فاصله درې مراحل. یعقوت حموي صاحب وایي چې د دې په منځ کې تقریبا دیرش میله فاصله ده دیرش میله
دومره مزل دی په دې کې. او د مکی او د جدی ترمنځ فاصله تقریبا شپږ سلویخ میله یعنی درې اویا کیلومتره یا زیات یا کم دومره برابرېږي. دا هغه سلور بریدو اندازه برابرېږي تقریبا. نور دا روایت امام مالک اگر کدا په تاریخي د بلاغت نقل کړی دی خو روایت صحیح دی. وعن البراء قال صحبت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې ملګری پاتې شوی ما د نبی علیه السلام سره 18 سفر په اتل سفرونو کې فما رأيته مانه د کتل نبی صلی الله علیه وسلم ترکا چې پری هغه رکعت ان دوه رکعتونه اذا زاغت شمس کله بچ المر زوال کو قبل ظهر مخکې د ماسپخین اذا زاغت الشمس کله بچ المر زوال کو او قبل ظهر مخکې د ماسپخین د منځنه یعنی زوال نه بعد او د ماسپخین نه مخکې. حدیث دلیل دی په دې مسله باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم په سفر کې نوافل کړي دي. دې نوافلو ته بعضې خلک سورات الزوال وایي چې دا د ماسپخین مانځنه مخکې کولی شي زوال نه بعد او د ماسپخین مانځنه مخکې مخکې. نو دا د ماسپخین د متعلقاتو نه وي او دا سنن رواتب هم کې نه داخلیږي بلکې دا مستقل او بیل لمونځ دی. اگر که دا روایت هم سندن کمزوری دی خو لیکن مخکې مونږ دا قاعده وویله چې عام نوافل په سفر کې کیدلی شي. عام نوافل کم چې سنن رواتب دي دا په سفر کې نه کیږي. خدا د باب والا روایت دا کمزوری دی او په دې کې لیث ابن سعد راوی دی چې دا علما مجهول ګڼلی دی. وعن نافع قال ان عبد الله ابن عمر كان يرى ابنه عبد الله عبد الله بن عمر چې هغه خپل زوی عبد الله لیده يتنفل في السفر چې په سفر کې به نفل کول فلا ينكر عليه او په دې باندې به انکار نه کوو. رواه مالک. نافع رحمه الله وی چې دی عبد الله بن عمر خپل زوی لیده عبد الله ابي لیده چې په سفر کې به نوافل کول او پلار بوته سنویل. دا حدیث دلیل شو په دې مسله باندې چې په سفر کې نوافل شته دي خو مونږ ګورو دا نوافل مطلقه دي. اگر که دا روایت هم کمزورې دي دا منقطع روایت دي لیکن مخکې مونږ دا نور دلیل ویلي چې نوافل مطلقه په سفر کې کیدلی شي. څوک د اشراق مونځ کوي د زحا مونځ کوي او تهجد مونځ کوي بل مونځ کوي بل مونځ کوي ما سوا د سنن رواتبونه چې هغه نقل نه دي او دا نور نقل دي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ګور کافران ستاد فکرو خراب ولغړی ګور کافران ستاد فکرو خراب ولغړی شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی ته هم غیرت وکړه لا دین پز دشکر کوا سم صف عمل کل لا د پیغمبر کوا تهم غیرت فکر هر لازم فز نشکر کوا سم صف عمل کل لا د پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلم نهی لمنکر کوا سم صف عمل کل لا د پیغمبر کوا سم صف عمل کل لا د پیغمبر کوا